د شپې داستان. رادیو درنو اوریدونکو او د شپې داستان د خبرونې قدرمنو مینوالو سلامونه او درنښت هیله لرو ټول بروخ جوړی. د شپې داستان په دې خبرونه کې درته د جنگلا و ناول یو بل برخه وړاندې کوم. هیله من یو تر پایه مو ملتیا وکړئ. جدی وای پرید خپل کارو کې ډیر ناسته ورته خنه ده، یوازې درون شی دی نه پورته کوي. خلاص ښځې سر وڅنډه، ډبلې شونډې ورپولې، وایي نه نه 25 کاله پس مې خدای اولاد پاتې کړی، شکر شکر. ډاکټرې د خیټې ځینې ځایونه کیښکاله، سا یې ولړځوه. ویې پوښتل ښه دا اول باری دی؟ ښځې وړې سترګې ښکته واچولې، ګرد مخ یې وخوځاوه. ډاکټرې سر وړاندې کړ، وپسېدله. مخکې دې حمل نه اخیسته څنګه؟ وی والې نه نه ټینګېده، زیارتونه پنډ پنډ ده، وه په تیږه یې اړوه. نو دا وار غیبي خدای مهربانه شو، شکر شکر. ډاکټرې نجونو ته وکتل، کریم له هماغه ځایه غږ کړ، دا مې وریرې دي وسیمه او هاجره، موږ ته بختورې شوې دي، که نه نو میره همزه خدای راکه. ډاکټره بیا پوره شو، سر یې له ولاړ پکې سره ولړځاوه. ویې پوښتل میر حمزه څوک دی؟ ښځې خپلې پړسېدلې خېټې ته اشاره وکړه. ډاکټرې پخ وهل، ویې ویل تاسې پې وختي نوم ایښی، جالبه ده، ډېره جالبه ده. څه پوه شوې چې هلک دی؟ وایي زموږ چې هلک وي کانګې کوو، تروه ډېر خورو، د غوښې بوی بد لګېږي. ډاکټرې نرۍ منظمې وروځې بره کش کړې، د میز له جبې نوې دستکشې واخیستلې. ویې پوښتل نوم دې څه دی؟ بیبی نازیا څو کله رایې؟ غلې شوه. ډاکټرې تار تار سپینو ویښتانو ته وکتل، کریم غږ کړ د 45 منځ کې ده. نازیې سر وړاندې کړ، ویې ویل ای ډاکټر صاحب میر حمزه پخوا غوندې نه خوځېږي، چې دا ولې؟ پروا نه کوي، اخره مرحله کې همداسې وي. ډاکټرې دستکشې په لاس کړې، نازیې دننه وبله. کریم پښې په ځمکه وټپولې، صبر یې نه کېده، کوزه اوبر ګرځېده. شیبه پس پرده خلاصه شوه، ډاکټره راووتله. کریم ګډ ګډ ورغی، په موسکا یې وپوښتل ډاکټر صاحب میر حمزه مې د خیره کله پیدا کیږي؟ که نه نو ستاسې خو کار جوړ دی، ولې ورخطا یې؟ کریم له شرمه سور واوښت، نرۍ شونډې یې ورپېدلې. موږ خو نادیده یو، که نه نو په دې زړه کې خدای اول به شاعرا کړ، کور ورته جوړومه، خلاص کړی مې دی، یوازې درې ورځې کار پکې شته. ما ویلې چې بچی مې په نوي کور کې پیدا شي د خیره. هغه د فیس لپاره د تور واسکټ جیبونه لټول، د ډاکټرې جګ غږ ودراوه پام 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 په کور کې نه، زیږنتون کې به ولادت کوي. د کریم له څېرې موسکا وتښتېدله، ویې پوښتل والې څه خبره ده؟ هلته دایا شته که نه نو؟ ډاکټرې سر ولړزاوه، ویې ویل دایا مایا پرېږده، دا ماشوم سم کار غواړي، هم ډېر غټ دی، هم سرچپه، سر پورته پښې کته. د کریم سا اخیستل تیز شول، نازیه چابکه راووتله، وړې سترګې وازې ونیولې، غږ یې کړ وایي الله خیر کې، ما خو ویلې چې مه وارېږه سړیه، ته خو ډاکټرې مخ هغې ته کړ او ته ترورې چې دا په لمنې دې اوبه راغلې، ځان زیږنتون ته ورسوه. بېرته راتاو شوه، کاغذ یې هک پک ولاړ کریم ته ونیو، تکې سرې شونډې ورپېدلې. دا هلته ورکه، دستې یې عملیات خانې ته ننه باسي. نازیې په دواړو ورغو غومبرو ته شراک ورکړ، غږ یې کړ وایي وایي عملیات اوس؟ ډاکټرې سر وخوځاوه، ویې ویل سبا غرمې پورې وخت شته، خو چې زر وشي ښه دی، ماشوم ځای کېږي. کریم سر وګرځېد، رنګ یې تک سپین اوښتی و، په سینه کې فشار احساس کړ، ککره یې وځړېده. نازیې د نهیلۍ زګیروی کوله،
کریم سری سترګي چګې کړې پرېږدیدونکو شونډې وویل پیغامه اوسه زه به نه یمه میر حمزه به وي پوه شوې راځه چې ځو په سرک ګڼه ګوړه وه نازیې په شا سیټ کې سر ځوړندې ولی و نجونې هم غونجې ناستې وې د کریم ساه تنګه تنګه کېدله ښیښه یې ښکته کړه چې په اسانۍ نفس واخلي د بازار شور و تاویز ته یې وکتل ورڅخه ګیله من و خو بیا یې هم ګوتې ور وې په شونډو تندې یې ولګولې د شونډو خود بوی یې په پزه ولګېد له دې ګامه هغسې تپونه ختل د ترې مخ وګرځوه موټر یې چالان کړ ځوان لاس وغځوه په موسکا یې ځوړنده شونډه وخوځوله ای ماما پوره ورځ دې تېره کړه دېرش روپۍ راکه نو کریم ټیل وهه لریکه مردار لاس دی د باندې نیسمه ځوان حیران شو کریم شلګون په ورغویر کې کړ مخ یې وګرځوه ځوان جدي وویل دا کمې دي دا کریم برک وهل ځه ورک شه موټر خو ستا په اوږه ولاړ نه و د دولت سړک دی د خلکو سترګې ور واوښتلې ځوان په غوښه شا واړوله کریم وپګنېد د مخې غله دي نشته که نه نو داسې پاچا نشته چې د ټولو سرونه پرې کړي نازیې په اندېښنه وکتل کریم بیرته پخواني حالت ته په اوښتو و هماغه وخت چې د اولاد تمه یې نه وه ژوند ورته بې معنا ښکارېده ټوکې ټکالې او مجلسونه ورباندې بد لګېدل سیخ به خپل کار ته روان و په مسجد کې به یې څادر په سر کش کړ غلی به ناست و یوه ورځ یو سپین ګیري د پوډري زوی له لاسه سر وټکاوه ویل یې پیسې راڅخه په زوره اخلي د کور سامان خرڅوي خلکو ملامت کړ چې یو زوی لارې ته نشي راوستلی ده د مخالفت د عادت له مخې د سړي ننګه وکړه دا ځل نیم مسجد ورسره ودرېد د غرور احساس ورغی وروسته یې د همدې خبرې لمنه ونیوله مجلسونو ته زړور ته تل به یې موضوع له کلي څخه د نااهله ځوانانو ورکول کول د دغه کار لپاره د ځوانانو د ډلې په جوړولو لګیا شو ژوند یې بیرته معنا پیدا کړه خو دا معنا له کرکې زیږېدلې وه اوس یې بیا خندا په غوسه بدله شوې وه نجونې له ډاره د نازیې په تخار کې ننوتې وې کریم شترینګ تاو کړ پرله پسې هارنونه یې کول خو خلک لکه کاڼه چې وي دا یې له قهره وپشېد نیکتایي والا ته یې له ښیښې څخه غږ کړ ای غړوندي والا سړی که غویا یې لاره پرېږده سړي د سر په زنګولو افسوس څرګند کړ څنګ ته شو د اردو صاحب منصب د موټر مخې ته راغی لاسونه یې خوځول کریم په جنګ ور وړ ای څه خبره ده که نن واخوا شه ورک شه صاحب د احتیاج له موسکا سره نږدې راغی په ټیټ غږ یې وویل وبخښه وروره یو کومک وکړه کریم په زړه کې وویل سوالګر دی خدای وهلی د سړه سوي دپاره یې دا دریشي اغوستې ده غوښتل یې په دا مخ یې ووهي مګر له خیرو یې وویرېده سړي له مټې ونیو چې له موټره یې لرې بوځي کریم لاس کش کړ سړي ورمیښ کوږ ونیو ویې ویل ته خو ګورې چې صاحب منصب یمه په میاشت کې یو وار کور ته راځمه ښځه مې د مکتب معاونه ده ټوله ورځ هلته وي درې کلنه لرو د هغې ساتلو ته نشو رسېدلی غټان خو پرېږده د کریم بیړه وه تاو شو چې موټر کې کینی سړي بیا له مټې ونیو ویې ویل ای د قسم حق نه لرې دغې وړې سره مو غوښې تویې کړې غوښې هره ورځ خو یې مکتب ته نشو وړلی او کور کې یې یوازې څنګه پرېږدو ښځه مې ونیوله چې ویې ساتي داسې مریضه شوه چې نږدې مړه وه د ترکالۍ والا غږ کړ ای ماما موټر لرې که مخه دې نیولی د سایمن صاحب پاک خریلی مخ تک سور واوښت غاښونه یې وچیچل خوله بنده که احمقه یوه دقه صبر دې نه کېږي کریم پوه شو چې سایمن صاحب خدای ګزارې یې عجیبې وې ورو ورو ورسره روان شو سړي خبرې بیا وغځولې دا ټوله یوې خواته که ښځه مې مریضه ده دوا خوري دا خو د نس ماشوم ته تاوان لري ښه که مایوبه راشي کریم چورت وهه ښځه ښځه ډېره یادوي شرمېږي هم نه چې بد اخلاقه نه وي د سایمن صاحب سری شونډې ورپېدې بیا به ټول عمر ماشوم هم ځورېږي موږ هم تا ته خو معلومه ده چې اولاد څومره خوږ وي د کریم په تندي کې خط پیدا شو دا ماته زور ښیي چې بیا اولاده یمه که څنګه سړي خبرې وغځولې څوک مې مشکل نه ویني لګیا دي ګناه لري او ګناه لري دین خو نه وایي چې کړاو ثواب دی آرامي ګناه خدای پاک خپله وایي ما مسلمان ته هم دا دنیا ورکړې هم دغه دا څه معنا ای غټوم نه دی نوی حمل اخیستی قسم خورمه د کریم زړه تنګ شو د سرک په منځ کې ودرېد ویې ویل
نو دا ما ته ولې وایې که نه نو؟ زما خپله مریض په عذاب دی، زیږنتون ته یې رسوم. ای خیر دی، ډاکترې ته ونه وایې چې ښځه مې د نس ماشوم نه خلاصه کړي. بیا ځه، څومره پیسې چې راځي تیار یم. د کریم ماغزه ورته وخوټېدل. زه ډاکترې ته وایم زه ستا نوکر یم. نه خدای دې نه کړي، ډاکتره ستا خبره مني که نه؟ خپلوان دې نه ده څه؟ د کریم سترګې له حیرانتیا راووتلې، غږ یې جګ کړ. چا درته ویلي؟ هه، زه سترګې نه لرم، هغه یوازې خپلوان سړي دننه پرېږدي. کریم کږې ور وکتلې، یو دم یې شا واړوله. لاړ، د سایمن صاحب لاسونه وځړېدل، مړاوي تر لښتی واوښت. د دیوال بیخته په دوو پښو کېناست، مخ یې په لاسونو پټ کړ. کریم شترینګ وڅرخوه، سترګې یې د روانو خلکو له منځه په هغه لګېدلې بې وسې ولګېدلې. خپله بې وسي یې مخې ته ودرېدله، موټر یې څنډې ته کړ، وروان شو. دواړه په زینه تیز وختل. کریم هغه کاغذ چې ډاکترې ته زیږنتون لپاره ورکړی و لکه بیرغ خوځاوه، نارې یې وهلې، لاره وکړئ لاره. ښځې له وی وی غږونو سره څنګ ته شوې. کریم د دروازې هلک ته وویل، ډاکترې غوښتي یو، تش دا کاغذ ګورې، بیرته ځو. د هلک ځواب ته یې ونه کتل، ننوت. ډاکترې د میز شاته په ولاړه کوم کاغذ کوت. حکه حیرانه شوه، پیکې یې ولړزاوه. الا الا، وځئ تیز، دننه مریضه ناسته ده. کریم ګوټ ګوټ وړاندې ورغی، ویې ویل، یو واده که ډاکتر صاحب، د مرګ او ژوند خبره ده که نه؟ نو دا وینې، زما د ماما زوی دی، ښځه یې د مکتب مدیره ده. دغه تیر کال یې دوه واره د ځان وژلو کوشش وکړه، د خدای فضل و موږ خبر شولو، پرې مو نه ښودله. سایمن صاحب په حیرانتیا کریم ته وکتل. ډاکتر بیا سر ولړزه، ویې پوښتل، ولې لیونۍ شوې وه؟ نه، عملی اخیستی و که نه؟ نو بچیانو نه یې توره تیښته ده چې عامله داره ښځه وویني سپکې وړیې کې. ملامته نه ده، کال په کال کې یو راوړي، د بچیو حساب ترې ورک دی. تیر کال یې یو راوړ، څه دې ته نه یې ونه لیدلې. سایمن صاحب سترګې ښکته واچولې چې ډاکتره یې په دروغو پوه نه شي. هغې وویل، دغه مشکل دی که نه؟ موږ چې وایو دوه کاله وقفه وکړئ، دغسې باسواده یې نه مني، د بې سوادو نڅګیله. ډاکتر صاحب، اوس بیا حامله داره ده که نه؟ نو اوله ورځ یې یو موټی دوا خوړلې وه. دا غریب ویرېږي چې بل ځل مړه نه شي، لس بچی به څوک ساتي؟ خپله په کال کې دوه واره کور ته راځي، که وظیفه پرېږدي خاورې به خوري. او زما ماما وی وی، سړی بد ښکاري که نه؟ نو یو احمق سړی دی، نورو بچیانو ته یې ځمکه ورکړې ده. ده ته وایې تاسې تنخوا لرئ او خدمت یې هم په ده ده. سایمن صاحب په قهر وکتل چې پلار ته مې کنځا مه کوه. ډاکتر یې غږ د سیسه کارانه ټیټ کړ، وپسېدل، صحیح شو، چا ته مه وایې، زه به یې چاره وکړم، ځئ نو. سپوږمۍ راډیو درنو اورېدونکو، او د شپې داستان د خپرونې قدرمنو مینهوالو، د جنګلاوه ناول دا برخه مو همدومره وه. تر یوې بلې خپرونې مو په لویه لاس پر وښه وخت ښې چارې.